السلام علیکم، زه ایمالیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست یم. په دې هیله چې ټول لږ روغ اوسئ. د جاواسکرپټ د کلاس 50مه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ او تاسې ډام باندې خبرې کوو. ډام اصل ډاکومنت ابجیکټ ماډیول ته ویل کېږي. د تېره ویډیو کې ما تاسو ته ویل چې د جاواسکرپټ یو مهم پوینټ چې دی هغه موږ سره ایونټس دي. ایونټس نه وروسته بیا موږ سره د دې چې کوم بل مهم پوینټ دی هغه موږ سره ډاکومنت ابجیکټ ماډیول دی. دا چې د چې دا موږ سره د HTML یو پارت دی، نو موږ به په دې ویډیو کې په دې خبرې کوو چې HTML ډام ټری څه ته ویل کېږي. ځکه چې موږ کوم کار جاواسکرپټ کې کوو هغه زموږ ټول همدې ډام پورې تړلی دی. د ډام تر ټولو مهمه برخه چې د هغه موږ سره ډاکومنت دی، او په ډاکومنت کې دننه بیا موږ سره چې کوم مهمه برخه ده هغه موږ سره HTML ټیګ دی چې دې ته روټ ټیګ هم ویل کېږي. د HTML ټیګ بیا خپل ځان ته دوه چایلډز دي چې یو ته هډ ویل کېږي او بل ته باډي ویل کېږي. دا هډ او باډي چې د خپلو کې سبلینګز دي، او دا د یو چې کوم پیرنټ دی هغه موږ سره HTML دی، او دا دواړه دي چایلډ، د دواړو ته دي چایلډ ویل کېږي. د هډ چې کوم ټیګ دی بیا ځان ته خپل چایلډ دی چې هغه ته ټایټل ویل کېږي. ټایټل کې بیا خپل یو چایلډ وي چې هغه کې ټیکسټ وي، لکه ما نیو ویب سایټ لیکلی، موږ هر څه ټیکسټ چې وغواړو دلته لیکلی شو. باډي کې بیا موږ سره مختلف چایلډز راتلی شي، لکه دلته ما یو نیو اخیستی دی، بل موږ سره H1 ټیګ دی. نیو یا نیویګیشن ټیګ دی چې دلته موږ نیویګیشن اخلو. نیویګیشن کې هم خپل ځان ته بیا چایلډز راتلی شي، لکه ا انکر ټیګ د موږ اخیستی دی، او همدا ډول انکر ټیګ کې بیا خپل یو چایلډ راځي چې هغه موږ سره ټیکسټ دی، یعنی لیکل دی، که هغه هر څه تاسو ولیکئ مالته هم لیکلی. د دې نه علاوه د دې یو بل چایلډ هم موږ ته راتلی شي چې هغه اټریبیوټ دی. اټریبیوټ یا کلاس کې دی شي، یا آی ډي کې دی شي، یا هر څه چې موږ سره موجود وي هلته اټریبیوټ کې هغه پکې راتللی شي. همدا ډول که چېرته موږ H1 ته راشو، نو دې کې موږ سره یو چایلډ راتلی شي چې هغه یا به ټیکسټ دی چې هغه به هر ډول لیکل تاسو غواړئ کولی شي. یعنی کله چې موږ H1 کې کوم لیکل کوو هغه د H1 چایلډ دی. او دې کې یو بل چایلډ هم موږ سره راتلی چې هغه اټریبیوټ دی. هغه اټریبیوټ یا آی ډي کېدی شي، یا کلاس کېدی شي، یا نور څه اټریبیوټ چې موجود دي هغه کېدلی شي. دا موږ سره مکمل هغه ډام ټری دی. زموږ جاواسکرپټ کې چې موږ کوم کار کوو هغه همدغه ډام ټری باندې کوو، چې موږ څنګه کولی شو د دې په واسطه کوم ټیکسټ چې دی هغه ترلاسه کړو، ټارګټ کړو، هغه کې کوم چینجز راولو. همیشه چې موږ جاواسکرپټ استعمالو نو موږ دوه کار کولی شو جاواسکرپټ کې. د دې کوم کارونه کولی شو د هغه نه مخکې زه تاسو ته دا وایم چې دا کوم ایلیمنټس تاسو ته ښکاري چې هغه موږ سره باډي دی، که هغه موږ سره ټیکسټ دی، که هغه موږ سره اټریبیوټ دی، نو په جاواسکرپټ کې دې ته نوډز هم ویل کېږي. لکه ایلیمنټ نوډ شو موږ سره، همدغسې موږ سره ټیکسټ نوډ شو، موږ سره اټریبیوټ نوډ شو، دې ته نوډز هم ویل کېږي. نو خبره ما دا کوله چې جاواسکرپټ کې موږ چې همیشه کوو نو دوه کاره کېږي. یا خو به موږ ډام کې یو څه ګیټ کوو، او یا هم موږ ډام کې یو څه سیټ کوو. ګیټ او سیټ نه مطلب څه دی؟ ګیټ مطلب دا دی زه غواړم چې وګورم چې ټایټل کې موږ سره څه لیکل شوي دي، نو زه کولی شم هغه د جاواسکرپټ په واسطه ترلاسه کړم. او یا زه او سیټ مطلب دا چې زه غواړم ټایټل کې چې څه لیکل شوي هغه لرې کړم، د هغه پر ځای بل څه ولیکم. مثال دلته موږ سره نیو ویب سایټ لیکل شوی دی، د دې پر ځای زه غواړم یو بل څه دلته ولیکم. نو موږ جاواسکرپټ کې همیشه چې تاسو جاواسکرپټ هر چیرته استعمالوئ، که هغه د ویب ډیولپمنټ لپاره وي، که هغه د ګیمینګ لپاره وي، که هغه نور څه لپاره وي، نو تاسو دوه کاره کوئ، یا به ترې ګټ کوئ او یا به ترې سیټ کوئ. ګیټ مطلب یو ایلیمنټ ترلاسه کول، یو ایلیمنټ ټارګټ کول، او سیټ مطلب هغه ته یو څه اساین کول. مثال د موږ سره H1 دی، زه غواړم د H1 ته یو ټیکسټ اساین کړم، نو اول به زه دا H1 ګیټ کوم. کله مې چې ګیټ کو د هغه نه وروسته بیا دې ته زه سیټ له لارې نه یو لیکل وراچوم. یوازې لیکل نه، بلکې موږ کولی شو یو آی ډي هم دې ته اساین کړو، یو کلاس هم اساین کړو د جاواسکرپټ په واسطه. بل دوه کارونه نور هم ډېر مهم دي چې موږ د جاواسکرپټ په واسطه د ډام سره ترسره کولی شو، چې موږ سره اډ element HTML elements دي، او بل موږ سره delete HTML elements دي. یعنی که چېرته موږ وغواړو چې د خپل HTML کې یو بل ټیګ اضافه کړو، نو موږ کولی شو د جاواسکرپټ په واسطه هغه ترسره کړو. او یا که موږ وغواړو چې یو شته element هغه څخه delete کړو، نو موږ کولی شو د جاواسکرپټ په واسطه ترسره کړو. لکه تاسو ته زه مثال درکوم، دلته موږ سره باډي ټیګ دی. باډي ټیګ کې دلته موږ سره نیویګیشن ټیګ دی، او دلته موږ انکر ټیګ اخیستی دی. اوس زه غواړم د انکر ټیګ سره بل یو انکر ټیګ هم واخلم او دلته اضافه کړم، نو زه کولی شم د جاواسکرپټ په واسطه دا په ډېرې اسانۍ سره ترسره کړم. او یا زه غواړم چې دا مخکې کوم انکر ټیګ دی دا دلته لګېدلی، دا زه دې نه ډیلیټ کړم، د دې پر ځای یو بل ټیګ راولم، پی ټیګ راولم. نو زه کولی شم د جاواسکرپټ په واسطه دا ډیلیټ کړم، او د هغه نه وروسته بل پی ټیګ راواخلم او دلته انسرټ کړم. نو
زمون په دې ویډیو کې صرف همدا خبرو چې ډوم د HTML ډوم ټری څه ته ویل کیږي او د هغه څخه موږ څنګه کار اخیستلی شو. نو بیا هم تاسو ته ویم چې دلته موږ سره ډاکومنټ مهمه برخه ده. ډاکومنټ نه وروسته بیا موږ سره HTML ټیګ مهم دی چې دا موږ سره روټ ټیګ دی. د HTML ټیګ بیا ځان ته دوه چایلډز دي چې یو موږ سره هډ دی او بل موږ سره باډي ده. نو دا موږ سره دوه چایلډز دي. HTML د دواړو پیرنټ دی او هډ او باډي چې دا دواړو خپل کې سبلینګز دي. که چیرته موږ هډ ته وګورو هډ کې بیا خپل ځان ته یو چایلډ دی چې هغه موږ سره ټایټل دی او ټایټل کې بیا کوم ټیکس لیکو هغه خپل د دې ټایټل چایلډ دی. همدا ډول باډي کې مالته دوه چایلډ اخیستي. باډي کې موږ سره ډیر زیات چایلډز وي ځکه دلته موږ ډیر زیات ټیګز اخلو. پی هم اخیستل کیږي، انکر ټیګ هم اخیستل کیږي. همدا ډول ډیر مختلف چې کله موږ هلته HTML که تاسو ویلې او په صحیح طریقې سره نو تاسو پرې پوهیږئ چې دا موږ څه لپاره اخلو او دلته موږ سره باډي کې ولې ټیګز زیات وي د دې چایلډ زیات وي. خو دلته ما صرف دوه اخیستي چې یو نیف دی بل موږ سره H1 دی. نیف کې بیا خپل چایلډ دی چې موږ یې انکر ټیګ اخیستی او د انکر ټیګ کې بیا خپل یو چایلډ دی چې هلته موږ لیکل کړي دي او د لیکل نه علاوه هلته بل موږ سره یو اټریبیوټ موجود دی خپله چایلډ دی. نو دا موږ ته د ډام ټری هغه ټول سټرکچر دی او چې کله موږ لاینده کې جاواسکرپټ کې کار کوو نو زموږ به کار همدغه وي چې موږ د HTML ډام ټری په واسطه یو الیمنټ اکسس کړو، هغه ګیټ کړو او د هغه نه وروسته هغه ته یو شی سیټ کړو. نو دا یو انسټرکشن یا وایو چې موږ د پیژندنه وکړه د ډام ټری. په بله ویډیو کې به موږ پر دې کار کوو چې موږ څنګه کولی شو یو الیمنټ ټارګټ کړو او ټارګټ نه وروسته بیا پر هغه باندې سیټینګ باندې خبرې کوو. نو تر بیا چې راځم تاسو په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.